کئی رضا مرور شویم قرآن دے دیکھ منقصان دے وسے کئی رضا مرور شویم قرآن دے دیکھ منقصان دے بند کڑی اڈی دا عیا شیخ فسبحان دے دیکھ منقصان دے یا پیغلی نونا خوین دی پکورنو باندی مساتئی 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 پیغلی نونا خوین دی پکورنو باندی مساتئی یا ظلم پلر خور دے دغا جبر پا ایمان دے دیکھ منقصان دے ظلم پلر خور دے دغا جبر پا ایمان دے دیکھ منقصان دے بند کئی اڈی دا عیا شیخ فسبحان دے دیکھ منقصان دے یا وسے کئی رضا مرور شویم قرآن دے دیکھ منقصان دے یا دی گئی مارکٹ خاص خاکوٹا بازار کی چنن سکی گیا دی گئی مارکٹ خاکوٹ بازار کی چنن سکی گی یا دی گئی مارکٹ خاکوٹ بازار کی چنن سکی گی حال خمالم دے او منطولو تا عیان دے دیکھ منقصان دے حال خمالم دے او منطولو تا عیان دے دیکھ منقصان دے بند کئی اڈی دا عیا شیخ فسبحان دے دیکھ منقصان دے یکڑی ورطا بورقی بسر او خوین دی کور کی نوائی کی نوائی کی نوائی کلی ورطا بورقی بسر او خوین دی کور کی نوائی کی نوائی کی نوائی خزی بازارونو تلی گل دا ایمان زیان دے دیکھ منقصان دے خزی بازارونو تلی گل دا ایمان زیان دے دیکھ منقصان دے بند کئی اڈی دا عیا شیخ فسبحان دے دیکھ منقصان دے یلو خور تہی سور کئی پدی کی ثوابون دیا لرخور کہیں سور کئی پدی کی ثوابون دی ابل ورز یوالک رانے یوالک اولکان خطاسو پی جنائی پدی حکومت کے کنا پی جنائی کنی پی جنائی لکا ہوا ہے طول ہوا ہے یاری گئی ما یوالک رانے ما تاوئی پیش شبتاچو دا وشا پوری چتا دا جنانیو دا پارا دا خویان بودا ایسی سن دیوین ما خدای دی پدی خلا کی دانخ کارا کلمون خو پی دا 2004 نچه دا نماز غشنش خودتی ورکے نو خویان دیو دا با انشاءاللہ حصہ ورکاو کا نبا ورکاو خور دا حصہ ورکائی پتی کی ثوابون دی یا سوک چی پی قابض اوزی بس نسل دا حامان دے دیکی منقصان دے سوک چی پی قابض اوزی دا نسل دا حامان دے دیکی منقصان دے بند کئی عدی دا عیا شیخ فسبحان دے دیکھ منقصان دے وسے کئی رضا مرور شویم قرآن دے دیکھ منقصان دے کمزے کی جرنو بس قائم دا غفیر مونویا کمزے کی چرنو بس قائم دا غفل مونوی کمزے کی جرنو بس قائم دا غفل مونوی یا سوک چی ورطا جماوی چنگیز حلاکو خان دے دیکھ منقصان دے سوک چی ورطا جماوی چنگیز حلاکو خان دے دیکھ منقصان دے بند کئی اڈی دا عیا شیخ فسبحان دے دیکھ منقصان دے یا اغواڑی معافی دا عالم حق کی ربنا اغواڑی اغواڑی معافی دا عالم حق کی ربنا اغواڑی یا اغواڑی معافی دا عالم حق کی ربنا اغواڑی یا پیلچم عالمان کلا دا ذلت دا پاکستان دے دیکھ منقصان دے پیلچم عالمان کلا دا ذلت دا پاکستان دے دیکھ منقصان دے بند کئی اڈی دا عیا شیخ فسبحان دے دیکھ منقصان دے ننچی کرونا عذاب پمون بندرا غلے دے آئے ننچی کرونا عذاب پمون باندرا غلے دے ننچی کرونا عذاب پمون بندرا غلے دے ننچی کرونا عذاب
پمون باندې راغلې دې بس دا زمون عمل دے او زمون ټول تاوان دے دی کې مون نقصان دے دا زمون عمل دے او زمون ټول تاوان دے دې کې مون نقصان دې یہ بند کئی اڈی دا عیا شیخ سبحان دے دې کې مون نقصان دې یا احسان اللہ فارو قداوت تبلیغ کوا یا احسان اللہ فاروق دعوت تبلیغ کوا یا احسان اللہ فاروق دعوت تبلیغ کوا یا باعثی نجات جمعیت عظیم کاروان دے دی کی منقصان سبحان اللہ یا باعثی نجات جمعیت عظیم کاروان دے دی کی منقصان دے بندی کئی اڈی دعیا شیخ فسبحان دے دی کی منقصان دے وسے کئی رضا مرور شوے مقرآن دے دی کی منقصان دے وسے کئی رضا مرور شوے مقرآن دے دی کې مون نقصان دې او دا د اوس په اخیره کې یو نظم وایم په فلسطین باندې ډېر مظالم شروع دي او په دې اختر کې چې د نوغي د سکون سانه راغستې نو په دغه لحاظ ان شاء الله دا نظم دا چې د خدای